د سوریه کورنۍ جګړه د ایران د جمهوری ریاست په انتخاباتو باندې اثر لري چې وینکوای په دې وروستیو کې د سوریه د ځواکونو لخوا چې د لبنان د حزب الله ملاتړ ورسره وو د قصیر د ښار بیرته نیول په کړکیچ کې د ایران لاسترل په ډاګه کوي حجیر تیموریان چې د منځني ختیځ چارو کارپوه دی او په برتانیا کې ژوند کوي وایي چې د حزب الله ځواکونه د ایران نمایندګي کوي The fact that there are now apparently دا واقعیت چې په ښکاره د حزب الله په زرګونو جنګیالي د سوریې د دولتي ځواکونو تر څنګ د یاغیانو پر ضد په جګړه بوخت دي دا د ایران د ښکېلتیا معنا لري خو د دې سربیره زیاتې وسلې او پیسې هم ورکوي شاشنک جوشی چې د لندن د متحدو خدمتونو په سلطنتي مؤسسه کې کار کوي وایي په هر صورت که هر څوک انتخابات وګټي د ایران ملاتړ به له سوریې سره جاري وي جوشی وایي دا یو واقعیت دی چې د ایران ستر لارښود آیت الله علي خامنهای د هیواد بهرنۍ پالیسي ټاکي زیات هغه څه چې موږ یې هیله کولی شو دا دی چې د سعید جلیلي په شان یو وفادار جمهور رئیس ښایي تر ډیره دا ډول موضوعات کنټرول کاندي که پرې اعتماد وشي هغه څه چې محمود احمدی نژاد ترې بې برخې وو د ایران د اټومي چارو اوسنی مرکچي جلیلي وایي تېره میاشت ایران د اټومي پروګرام په سر خبرو ته تیار وو لویدیځ باور لري چې ایران هڅه کوي چې اټومي وسلې جوړې کړي خو تهران دا خبرې ردوي او سخت اقتصادي بندیزونه یې پرې لګولي دي تیموریان وایي نوی جمهور رئیس به په یو داسې هیواد باندې واکمن شي چې په پرله پسې توګه منځوي کیږي Apart from the Hezbollah, د حزب الله څخه اخوا چې ساتل یې خورا ګران دي ایرانیان تقریبا په نړۍ کې نور ملګري نه لري د هغوی ملګري قاچاقبران او هغه خلک دي چې د هغوی تیل د نړیوالو بندیزونو څخه په پټه رانیسي بندیزونو جمهور رئیس احمدی نژاد ته اړ کړ چې په افریقا کې نوي متحدین ځان ته پیدا کاندي هغه د اپریل په میاشت کې د نایجیریا د یورانیمو له تولیداتو نه لیدنه وکړه خو هغه په دې بریالی نه شو چې کومه لویه تجارتي معامله ترسره کړي میاشت د ایران د تیلو د چارو وزیر هند ته سفر وکړ تر څو د خامو تیلو خرڅلاو بیرته پیل شي کوم چې تیر مالي کال څلورمې برخې ته راکم شوی وو د ایران لپاره یوه اوږدمهاله هیله ښایي دا وي که چیرې بندیزونه د فشار پر یوې اوږدمهاله وسیلې باندې بدل شي نو کیدای شي هغوی د هند په شان د ناپیلو هیوادونو په منځ کې پلوي پیدا کړي نړیوال دې ته سترګې په لاره دي چې د ایران نوی جمهور رئیس به د نړۍ سره د ایران اړیکې ښه کړي او له نړیوالې ټولنې سره به د ایران په اړیکو کې ښه والی راولي او همدارنګه نوی جمهور رئیس به کوشش وکړي چې دا روابط چې د زروي سلاح یا وسلو په هکله د نړۍ سره خراب شوي دي ښه کړي یو بل نوی خبر دا دی چې د ایران پخوانی جمهور رئیس محمد خاتمی د منځلاري کاندید حسن روحانی نه خپل ملاتړ څرګند کړی دی